الریډي په کې کتلې دي خو لکه په کانسپټ خو تاسو پیګو صرف دلته سینټیکس کې لږ فرق شته ځکه مونږ دلته اینډ نه لیکو دلته مونږ اینډ لیکو خدانه علاوه نیکسټ اگزامپل کې مونږ سره څه دی دا کې اوس مونږ سره اولنۍ کنډیشن څه دی 40 نه د مارک زیات وي یا برابر وي خو دا انټرنل چې کوم دا کوډ دی دا به ایگزیکیوټ شي دغه ځای پرې کته مطلب د 40 نه کم وي به ډایرکټ لاندې کتلو ته ضرورت نشته ته فعلی که بیا د 40 نه مارک زیات وو مطلب 41 بیا ډسټینکشن دپاره که تو فار ایگزامپل دلته به 75 نه زه 85 جوړ کړم ځکه چې په 85 باندې 4 جی پی پېښور یونیورسټۍ کې که تو د 85 مارکس وي نو ته ډسټینکشن ته میلاو شولو او که مثال 85 نه کم نو ته صرف پاسې زه به راشم دو ځنه به دا کمپایل رن به کم چې رن مکړو دلته ما سره چې مارکس انټر کا فار ایگزامپل مو 84 ورکړلو نو 84 خو لیست دی که نه نو دا به مونږ سره دا چې کوم بلاک دی دا بلاک په ایگزیکیوټ کی دلته به زه راشم دا به زه رن کم چې رن مکړو څه ورکړلو دا کوم کوډ رن شولو نمبر از پازیټیو 𝐹𝐿03 رن دی دلته تاسو وینو دا 4 به زه رن کم دا به زه سلیکټ کم رن شو که رن نه شو دا به اوس رن شو که نه بلم رن شوی دلته ما څه وکړو فار ایگزامپل دلته ما 84 ورکړو رن مکړو چې رن مکړو څه راوستو پاسې راوستو فار ایگزامپل دلته ما 90 ورکړو چې 90 مې ورکړو چې ډسټینکشن شولو فار ایگزامپل دلته ما 39 ورکړلو انټر مکړلو نو ما سره څه شو فیل شولو نو دا مونږ سره د ملټیپل اف ال سټیټمنټ شول په مطلب نیسټډ اف الز دغه یی په اف کې دنه مونږ څه وکړو بل نیسټ کړلو خدای یو بل ایگزامپل شولو په دغه ایگزامپل کې مونږ سره درې ویلیو دي ډاینامیکلی مونږ انټر کړلې بیا مونږ سره څه پهلا کنډیشن چې کا a ګریټر وي د څه شي نه د b نه نو د نن کوډ به ایگزیکیوټ شي په دغه کې د نن څه کدا a ګریټر وي د c نه نو څه به وشي دا براشي چې دا لارجست ده کدا c نه وي نو دا a خو الریډي مونږ سره ګریټر کړي د b نه چې c ته ګریټر شولو نو مونږ سره بدلته څه راشي دا c ګریټر دی دغه نه علاوه لاندې په ایلز کې څه دی په دغه کې مونږ سره کدا بی کومه دا ګریټر وي د چی نه چې کله دا کنډیشن فالس شولو نو دغه کې څه شو اوس په کمپیریزن د بی او د سی پوزیشن کنه نو دلته مونږ سره کمپیریزن د بی او سی دی کدا بی ګریټر وي خو بی ګریټر کا ورنه بچ شي ایلز کې به سی ګریټر شي زبر راشم د زنه دا برن کم چرنم کړلو دا اوس تاسو کتای شو 5 نمبر رن شولو سی انټر کا فرست نمبر فار ایگزامپل 10 مکړلو 20 مکړلو او 30 مکړلو اوس مونږ سره سی ګریټر دی کنه انټر مکړلو چې انټر مکړو مونږ سره کوم سټیټمنټ رن شولو دا سټیټمنټ اولنې کې a چې ګریټر دی b نه کنډیشن فالس شو دلته راغلو b ګریټر دی c نه دا هم فالس شو ډایرکټ کې مونږ سره c دا به بیا ری رن کم دا زله براشم ری رن مکړلو فار ایگزامپل مو پهلا ګریټر کړلو دویم مدنه کم کړلو او دریم بیخي کم کړلو انټر مکړلو نو تاسو کتای شو موږ سره لارجست شي اولنۍ کوم بلاک ته ارن شولو اذا نه بعد مو که فار ایگزامپل تھرد ټایم رن کړلو دلته مشه کو 30 مکړلو دویم موږ سره 20 دی او دریم موږ سره 40 شولو اوس څه شولو پهلا خو کنډیشن سټیسفای شولو چې a ګریټر شوی b نه دویم کې څه چې b ګریټر دی c a ګریټر دی c نه نه ګریټر کنه نو دا به موږ سره څه 40 چې کوم دا سټیټمنټ دی دا سټیټمنټ به ایگزیکیوټ کی رن مکړو چې رن مکړو دا c از لارجست c موږ سره لارجست دی اذا نه بعد دا نیکسټ سټیټمنټ به وکړو خدلته موږ څه وکړلو دوا ویریبل دی دا موږ انیشلایز کړل یو یوزر بل پاسورډ موږ سره اتنټیکیشن فار ایگزامپل کیږي دلته موږ څه کو پرن ټایم باندې په یو کې یوزر انټر کوو او په بي کې موږ پاسورډ انټر کوو کاوندا سیم پاسورډ موږ انټر کړل ګوره دلته موږ سره strcmp د سټرینګ کمپیریزن دا یو فنکشن دی چې موږ په سی لینګویج کې کتلې په سی پلس پلس کې کتلې دلته دا یو کې چې کوم ډاینامیکلی یوزر نیم ته انټر کی دا به کمپیر کی د اډمن سره
او بیا دا نه بعد چې په پی کې چونکې نمبر مونږ کمپیریزن په ډبل ایکول باندې کو په دغه پاسورډ کې چې کوم نمبر دی دا به کمپیر کی دغه سره که دا دواړه تو سره ټرو اغلل نو توله به شیر کی لاګین بیر کی ورنه چې بیرته وایي چې انکریکټ پاسورډ ګوره دا کوډ چې کوم دی دا به کله اخ کیږي دوی خبرې دي که پاسورډ غلطو یا یوزر نیم غلطو که یوزر نیم غلطو نو پس دغه به سره راځي نه دغه بلاک لا که تا یوزر نیم غلط کړلو نو دغه بلاک لا به سره راځي نه دا به شی راکي دلته به ډایرکټ لیر کې چې انویلډ یوزر نیم پاسورډ به سره چک نه کی که یوزر نیم د ټیکو خو پاسورډ د غلطو که دواړه د ټیکو خو لاګین بیر کی که پاسورډ د غلطو طلب میسیجر کی چې پاسورډ د غلط دی دا مورن کړلو دلته مو ولیکلو اول زت صحیح ورکم اډمن 1 2 3 4 دا مو ور کړلو اډمن د کمپیر شولو د اډمن سره صحیح دی نه لوړلو پاسورډ د پاسورډ سره کمپیر کړو دا مولا سکسسفل لاګین نو کی سکسسفل لاګین راکړلو مو چې وکړلو اډمن کې ما ا کیپیټل کړلا انټر مکړلو پاسورډ ز سیم ورکم نو پاسورډ چې کېدو ته خبره جوړه نشو نامه غلطه ډایرکټ په مولا چې راکین ویل یوزر نیم چې شی وکړو ان ویل یوزر نیم راکړلو خدانه بعد مو سره چې دلته ایمون سره د جاب د پوره الیجیبিলিټي کرایټیریا ده کلم چې ته 18 سال وي یا ګریټر وي ته الیجیبل پهلا کنډیشن دا ده که ته 18 نه کم وي ته ته ډایرکټ وي چې ته انډر ایج کته 18 وي او 18 سره به چې ور کړي دوا کوله ایکسپیرینس چې ایکسپیرینس دی وی نو نه بعد به ته الیجیبل وي ټیک ته چې ته په ایج ورته الیجیبل په ایکسپیرینس ورته نه الیجیبل نو دلته به میسیجر کې بس یو منټ ته یو ورته کم دلته به توله شیر کی په دغه ایلز باندې بغیر کی چې دا ته نه الیجیبل دا مرن کړلو فور ایگزامپل دلته مو شیر ور کړلو دلته مو 18 ور کړلو انټر کا ایج ایکسپیرینس کې مو شیر کو فارم ور کړلو نو دا چې شولو کنډیشن دواړه سټیسفای شول الیجیبل شو ای غدا پاره بیا مرن کړلو 18 مو ور کړلو ایکسپیرینس مو 1 ور کړلو رن مکړلو نو چې شی تاسو سره ایکسپیرینس پورا نشته بیا من شي کړل دلته مسوله ورکړو نو دا ایکسپیرینس خبره نشته ځکه چې ایکسپیرینس خو دلته پښتنه کی چې کله ته ایج کرایټیریا برابر انټر مکړلو نو چې خدلته ایکسپیرینس مو ورکړلو فور ایگزامپل 2 ایئر مو ورکړلو انټر مکړلو ډایرکټ شي ورکړلو ایکسپیرینس برابر دی خو ایج نه برابر نو انډر ایج مونږ سره شولو نو دا مونږ سره څه ایگزامپل زو چې مونږ په چشي باندې په نیسټډ اف فیل سټیټمنټ باندې وکتل امید ده چې دا به تاسو ته کلیر وي خو په دغه کې